السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرين الكرام، دار الحكمة دواخانہ رجسٹرڈ پشاور فردوس ٹاپ اتحاد پلازا دریم منزل نا منگا تو سرا بیا دا یو نوی ثبوت سرا مخامخ شو. دا زمنگا ملگرے عمر پا ڈاگ اسماعیل خیل کی اسیدون کے بی دا سپرم چو مخ کی تاسو قتلے شی پا دے ٹیسٹ کیو گو رئی ما ترا نزدیکو دا بالکل زیرو. د دوی د دینه وړاندې علاجونه مختلف شوی د مختلفو ځایونه، خو لیکن دا سپرم معمولی وو، هغه بیا د علاجونو په وجه باندې زیرو شول. د هغې نه پسته دی بیا زموږ سره علاج شروع کړو. ګوره دا د دغې تاریخ ټیسټ دی. نو الله په فضل او احسان سره د لږې مودې علاج نه پسته د دې ټیسټ داسې شو. تاسو ښه لیدلی شئ چې دا اکټیو سپرم په دې کې څونه تست ښکاره کیږي. دا دغه تاریخ ټیسټ دی، تاسو کتلی شئ دا تاریخ اوسنی ټیسټ دی. نو محترم ناظرین کرام، کم ملګری چې د سپرم په وجه باندې د بې اولادۍ بیماری شکار شوي دي، هغې ته دا د امید کرن مونږ اورو چې انشاءالله دې ځینه تاسو علاج وکوي. الله فضل او احسان سره به الله ستاسو زیرو سپرم هغه دوباره بحال کی انشاءالله، او تاسو ته به الله عز وجل نعمت اولاد در نصیب کی. د دې ملګري تاثرات هم تاسو اوریدی شئ، همدغه شان وه که نه؟ بالکل دغه شي. دا مختلف علاجونه مې کړي وو، دا سپرم زیرو، دا نه مې یو میاشت علاج وکړو، 40 ماشاءالله. دغه تاسو کتلی شئ، زمونږ فون نمبر یاد لرئ 03-03-914-0077. دین علاوه مونږ د نورو ډیرو امراضو هم علاجونه کو، د خیره سره بواسیر، بادی یا خونی، او زیړ زیړې، تور زیړې، بلکې د زیړ زیړې فری علاج کو. که څوک هم مریض داسې وي، هغه ته مونږ فری دوایي ورکو. دغې نه علاوه مردانه زنانه خصوصي امراض، د هغې خصوصي علاجونه کو. تاسو دې کې مونږ ته رجوع کولی شئ.